سلامونه احترامات قدرمندو امتیاز کمر ما نور په زیړی باندې دي او روزه مات ته تقریبا داسې 10-15 منټ پاتې دي مسبدارو په روډ باندې را روانو ما نو دا بابا می ولیدو چې د روډ سیټ ته ملاسته را کوشو مور پسې وایم چې سما سال ده بابا می را پاسو بابا چې کم ذهنی توازن دی هغه صحیح نه دی او الاتم دې سات کې لګډ وډ دی روزه مات ته لګ غونټه ټیم دی نو دې ځان سره بوزما زیتا بابا نخپل نوم ویلی شي نو د کور کلی پتا ویلی شي او دې کمیس باندې شاته جگانات لیکل شوی دی نو روزه ماتو او مخ کې ګورو چې سکیږي قدرمندو روزه مات هوکړه مام سنا سو چې وبوکړو ډوډۍ خو خړه بابا باندې مې مخروله اوس له خیره سره توکل کو روانېږو جگانات طرف ته او ګورو چې بابا جگانات کې د کومې علاقې دی تیاره خوره شوې ده تیاره ده په دې سکرین باندې تاسو ته ښکاري ماسخوتن دی او روان یو یاروسین طرف باندې جگانمندو دا دې راورسېدو د جگانات چې کوم مین پل دی بازار هغه ځای ته دلته سزوانانو لاړو هغې له خو آواز ورکو شي بای راشه دا بابا تاسو پیژنې نو شکر الحمدلله الحمدلله دلته یو ځوان دی هغه وایي چې یاره دا بابا زمونږ ګاونډی دی د ځوان سره دوه درې خبرې کو بسم الله الرحمن الرحیم دې ملګرو نن چې کوم دی زمونږ یو کلیوال مینټلی هیلت چې کوم دی نو ایشو ورته روک شوی وو او ډېر ښه طریقې سره یې راورسولو زمونږ ګاونډي وو ثواب ګل کاکا نوم یې وو د جگانات نه چې کوم دی د ورځو روکو او نن مونږ ته میلاو شو مونږ یې ډېره زیاته شکریا ادا کوو د دې د ویلفیر او کوم چې کوم دی د منډې تړلی دي وښي او باعزته طریقې سره چې کوم دی نو نن خپل کور والا سره میلاو شو ثواب ګل کاکا کور ته حواله شو شکر الحمدلله الحمدلله د الله تعالی په فضل او کرم او ستاسو د ملګرو په دواګانو باندې بابا جی خو خپل کور والو ته حواله کو دا ډیره غټه د خوشحالۍ خبره ده بس زما یو اخیری درخواست دی ټولو ملګرو ته اکثر په بازارونو کې او په لارو کوڅو کې چې تاسو داسې قسمه خلک وینئ نو مهرباني کوئ چې هغه دغه شان مه پرېږدئ د هغې باره کې معلومات کوئ او کوشش کوئ چې دغه کسان دغه خلک خپل کور والا سره ملاوئ دې سره به الله تعالی هم خوشحالی او د خلکو د زړه نه به درته دوام خیږي نو ټولو ملګرو یو جهان مننه جزاک الله